السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم استنكر دستوران مدلیت که هزم مخلل خراب مخلل خو بعض دستوران لدوستان و سرسته بعض دستوران اگو تمیویلی هم دی خو نی دلیتی از ما غالی ور بندی بندی دی کنه دی بندی. محترم ام لالکر رحمت علی مبارک پا مرقات جلد اول صفحه دریس او یوش پیتا حدیث رقم یوسول و عطا پینزوس وای وای هاگه گناه چی ده توبیه ورستون بیا گناه روانی اگر که تشوران او یا سروز مثلا ده سی گناه وی نوی چی سوک توبه وکرژی نو چه ده ده گناه بیا خلق استعمالی اگر ده ده معصیت پا کار که خلق مبتلای نو پا ده توبه ده ده غار خلاصیش که نخلاصیش واس مثلا نیو چه غزیلی ویلی دی لکه ده از مرد پشتانو ورده من بخونه هنرمندان و توای دغه دمان او دغه تصوران چې اوس خلک تصوران اخی بیانو باره دی توبه و کاجه تصوران لا ګرځي و را ګرځي نو وای دغه سړی په توبه باندې نو دا ورسته ګناه او سرسته کنست چې دا خلک دغه ده بد اعمال سره اړوي نو دی وای تایی می نظام که مردان بلهو لگناه سخه توبه خشل داده چه مثال لری لکه گناه چه سری نیه کری نو که واقعاتی و سروزگر سروز جغی سروز آوری یا مثلا لکه داغه و مکوره و نقمه و مجیبین و داغه بلایمی داده پشتنو داغه دلو علا داغه و سطوبه و کجه اللہ تا یعلانو که چیز ما سندری ما آوری ما غزیلی ما آوری مش تروسه ویل بد میکردی علا بیا پا او گناو ننسی و دارن که تصالیت سوران اخستی اغا دیروی هنو بیا چاوسی اغا حزب که اندی والا نو ملگرو خربان تو وی چیز ما تصوران استکی هنو بیا علا جر جلالو نکو نسی و دارن تصوران داسی گناه دا محترمینو دا ملبسی دا تصوران و عذاب دا روانی بدا پیسفو کتا حالی لنرو در شد تصوران پورتا کوا اتا وست اوس که چه واورسه و خلقو ده واورس خناو کانی جوڑه ولی ده واورس خیه و شانو خرج جوڑه ولی تسورامی پورت که ولی لا کبیره گناه ده گوره کبیره گناه غلام کبیره ده زنام کبیره ده غیباتم کبیره ده تسورون کبیره ده سیده بعضی گناه بوی پا دنیا که بی حد وی لکه زنا سری وکی و غیباتم کبیره گناه ده زنام کبیره گناه ده په زنا کې دوری وهل دي یا په ډبرو وژل دي په غیبت کې ګوره بیا حد نسته شران خو لیکن اخروي ډېر عذاب سته نو بله ورځ په مجلس کې بحث و یو عالم وای تا ویلي وو چې د تصورو اخیستلو د زنا فرق نسته نو په زنا کې خو حد سته نو بهره دی ورته فکر وه اصلا چې اوس دی د اتځان جوړي چې روایش ورکړي نو خو غیبت هم د کبیره ګناه ده خو د کبایرو کې ده په دنیا کې چا غیبت کوو دغه دپاره کله حد و چی سړی بیا وهي یا بیا بندې کوي ګناهونه دوه قسمه دي یو په دنیا کې حد لري شرعي حدود یو حد نه لري آخرت کې عذاب وي اوس تصور اخیستل دي کبیره ګناه ده په دنیا کې حد نسته غاړې بندې دي دغه رنګه اوس مثلا غیبت کول دي هغه حد نلری په دنیا کې دغه ډول اسلام رحمې قطع کول دي کبیره ګناه ده په دنیا کې حد نلری په آخرت کې عذاب سته نو دا بعضې شان چې اوس زنا ده هغه کې حقوق علی باطل پیږي او ښځه د ته زنا ورسره کوي هغه د بل چا به ښځې یا که د بل چا ښځه نه وي د یو چا به ښځه کېږي دلته حقوق پایماله سول ګوره په دې کې باید موږ ډېر رحم وکړو پر ځانو باندې موږ علما ځان ته لار پیدا کوو چی جواز ورته پیدا کوي شی چې حرام وي بیا د جواز دار ولې سړی ورته پیدا کوي نو محترمینو د انسان دپاره یو فیسبوک د دوزخ دپاره بس دی چې فیسبوک کې تصویران لایکوي یا تصویران شیر کوي د څو ورځې مخکې یو ځوان اوبه یوړې نو دوی وایي دا بیان کړی په مجلس کې ویل په دا فیسبوک کې آخرنۍ تصویر پورته کړي هنه زما دې ور فکر زما دې ځوان دا فکر کاوه چې زه به مرم او فیسبوک به مې بیا پر مخ د ټلیفون باندې د خلکو راځي او زما تصویر به لیکي که ده دا احساس کړی وای بیا مې په فیسبوک کې تصویر رانه پورته کولی کې توا نستیم نه دا نستیم
چې دا نستیم نتوانستی. هغه شیخ خبره کړې دی، شیخ مبارک وایي و چې توانستیم ندانستیم، چې طاقت مې و د عبادت نه پوهېدلم، بس فیسبوک فیسبوک. او که دانستیم چه خبرتی ارشوا کلم و پویسولم نتوانستیم، در غزوان تا هیچ وز پلاس نورزی چه دیر اولار سی اخپل در پیسبوک اکاون تلیت کی و در سرمایه دار غزوانو در طول سرمایه چه وز در پیسبوک پر اکاون ما دیور کول کیجی و آغا ختمیجی والله بیو کی که لاجل جلالو را توایی چه پا قبر کی پشیمان خلق چمزه که اسمانونه طول سرزر سدی بی پیدیا که ده خپل پشیمانتیا سخ وزن پخلاس که نکیش بیا نکیشی. نو محترمینو تاسو وستا پیتر وکی چه تاسو ملسی استاسو سر تصویران نمری، چه تاسو ملسی استاسو سر سروزونه نمری، چه تاسو ملسی آقا ویدیو پیلمونه چه تاسو نشر کردی دی آقا نمری، بلکه آقا جوندی دی آقا بخلا گوری تاسو تا بی عذاب درسیجی. مخ کی تر مرگ ده زن سر پیکر وکی، مخ کی تر مرگ پیکر وکی. نو محترمه که دو واقعیت تو بخشلی او خلق خبر کسی ما تشوران دلیت که اللہ دی بیا پدغا گنانه نسی، او که دستی بی تو بیا ولاله لست نو احاق عذابونو با اللہ دار کسی بیا بزن تاریانی است. رسول الله صلی الله علیه و آله بارک اشد الناس عذابا یوم القیامه، فورز قیامت شغ سخت عذاب ور کول کیجی، هغه سخت دردونه ور کول کیجی، هغه سخت سکنجی ور کول کیجی. هغه انسانان دی المصورون چې په دنیا کې تصویرونه اخستل یا تصویرونه نشرول، سبحان الله تعجب دی پر دی مسلمانانو باندې افسوس دی انسانانو په تصویرانو قیزرونه نسوساله، د حیوانات په تصویرانو یې زړونه نه څه ساړه. دا اوس چې واوره سوې وه په کابل او په افغانستان او په دا اسلامي ملکو کې چې واوره سوې وه، دا ځوانانو د واورو څخه ناوکیانې جوړې کړې وې، مجسمې د واورو څخه یې اوښان جوړ کړي وه، د واورو څخه یې ناوکیانې جوړې کړې وې، د واورو څخه یې داسې د ډاکټرو د باجي شکل جوړ کړي وو. دا تصویران بیا پورته کول، سبحان الله سبحان الله. نه پوهېږم څنګه دا انسانان پر ځانو ظلم کوي، څومره انسانان دا ځان ته په خشم دي، ځان د اور مستحقین ګرځي. الله دې رحم وکړي. او الحمدلله دا په تصویرانو بیانونه چې موږ کړي دي صرف د الله د رضا دپاره موږ کړي دي، که نه دا تصویران یو نه وه. داسې ډېر خلک ما ته وایي مودي صاحب ستا تصویر ته راښکاره کړه، ډېر راته شوق هواداره دي. از ما دی کم ازوانی ولا که یه چیزه واسه بده خپل تصویر شرمیش کنی چه دوازاره نپاس رو داری نو ما به جنابه چی دادی بانی مولی سمشه سکه و شه از دوانیه ده زکر پا تالی بانیم خلق و شایستان تالی بلن چیم لاسم ده نوالان و شایستان دیو بندی بولی. نو دیر خلق زاریم که محت دام طبعا شیطانی دیر شخوان درا که یه چیز ما فیسبوک پر مخ بانیم دیو بندی تصویری دیو اشتا پر مخوم. نو خو شرایط جواز نرکی، شرایط چیشی جواز نرکی، نو آغا نو برا بیا مجموع کرده پیچنه بیا که بو دست نو دیر وقتو نراشی شش علمائی شش جمعائی جوان دا تصویر نشر سوی و نا شیطان فسولی تخورا دست لالاری برا بری که انم دخو نروادی ولی که انو دقا دیر جلسو تورزم پا دقا وجلانه چی تصویران اصل کیش. نو محترمینو که جواز درلودی بیا به زما تصویران اوس پار کور کې وای، زما تصویران به د دنیا پر مخ باندې ګرځېدلي و، خلکو به لیدلی و استادی به نیم ولي صاحب دی د خلکو راته سودا چې دا اوس پیری دی انسان دی څوک دی. نو داسې خو نو ډېر خلک ته زاری کې وای ته پر دا ایمو زما سره وژه کښ ځان، بس دا دوایې کوم چې الله په جنت کې سره ملاقي کړي. دنیا کې ماتی ما څه کوي چې په ما پسې ګرځي؟ دا پښتانه خو عجب ښه خلک دي، بس یه سوک شخوند وار که بارا بیانو بروزی چرا تون مولی سا دونه مینه ده سر لرم که ناسین که ولاده مال ده مینه ده الله و ده الله ده رسول پا مینه بدل که تی ما سکه و ازمرس خو مقصود پاتی
مقصود خو الله د الله رسول دی، هغه لار زه درسه یم، بس زی پر مخ دی ما پرېږدي زه خو خالي یم. لکه هغه یو کوټې ته چې ورځې مېلمه یې په دروازه کې یو چوکیدار ولاړ وایه ورځه هغه کوټه کې کښېنه، په هغه کوټه کې کښېنه، یا لار درسې زه خو صرف راهنما یم، لار درسه یم. نور تی ما څه کوې؟ ځي الله ته ځان رسوي، د الله رسول ته ځان رسوي. په ما کې په ما مشغوله کېږي، په الله د الله په رسول مشغوله سي. زه به دا دعای کوم چې الله ما هم پر ایمان درولي، هله چې دي مالله په جنت کښې سره یو ځای کښې، چې بیا ووایي چا خدای بندې مولوي صاحب دي، زه هم دا زما شاګردان دي. الله دې ما ته د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم په حضور کښې سره ملاقات کړي. هغه ښایست، هغه ډېر ښه ښایست دی، هغه د ایمان و د تقوا ښایست دی. الله دې رانصیب کړي، هلته دې الله زموږ تاسو ملاقات وکړي. نو محترمینو تصویرانو، که لږ جواز درلودی تاسو باور وکړي، بیا به موږ خپل تصویران هم درستلي وای، خلکو به لیدلي وای چې گنجایش نشته. نو په شریعت پایبندي باید موږ وکړو، شریعت پر مقتضانو کو برابر، د خپل مقتضا شریعت ته تسلیم کو. والسلام علیکم ورحمت الله.